خلق نوکری نه ملاویږي شوکرما خلق نوکری نه ملاویږي کوئی دن می پات کیږي شوکرما خبرې چې شمشیر خان د ولید نه را روان دی خبر یم خبر یم کله را روان دی دا دوه ورځې خو پکې شته که نه کېنه خانجي چې پاغه ورځ ستاسو هغه شنه اسپه جمع دی که نه نو څومره خوند بیې کړی هلی ته دا شنه اسپه ورته څنګه یاده شوه هغه د ایرېدو خو نه دی که نه هم چې په تولکي چال به لکه د مئی په سړک روانه وه هېره به مې نه شي واقعي ډېره خوږه سورلي به یې کوله خو د مر چیز نو وایم هغه د نظره شوې وه وایم د دې کلي خلک نه دي د دوی سترګې ګټې چې ګټې وایم که جمدی وه که نه نو خشتار یوه په خپله ټانګه کې د جزونو اډې ته تللي وو خفه کېږه مه مړه د ګاډي بندوبست شوې نه که نه هغه خپل ټیکسي څه لپاره دي وایم خانجي سلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم سلام په خیر راغې الکه خانجی ته سلام علیکم وایه کنه وعلیکم سلام خانجی صاحب وعلیکم السلام روپیه ګله نو په سره برکت هم راغلی خانجی برکت خو مخکې ما سره دا راته وایي چې نن سبا څه روزګار کوي یاره خانجی هیڅ روزګار نه کوي خو ګورې هر څه ورنه ورځي څه څه کولی شي وایي خانجی هر څه کولی شي مثلا اوړه غږلی شي ډوډۍ پخولی شي زه جارو کولی شي او دې لاسکه جامې وینځلی شي جامې وینځلی شي بالکل او جامې سری کولیم شي خانجی خالیا ته د برکت خیال ساته او زه دک ساعت کې راځم ها هم نظر صاحب اوس د ده نوکري زما لاسو کې ده ویم دادا چې نوکر به کوم خو زما د کمیشن خیال به ساتي یا لکه نوم به تنخوا به هم ستا وي ستا پېژنې بله دادا چې نوکر ولې شم خو بیا ګوره نوکران وستې هم شم مړه پته ده راته که نه پته ده راته که نه چپ شه برکته د خانجي دادا مجمه ورته شپه برکتی خو ډېر تکړه مالی ویږي خانجي هم د کار سم زمری دی خانجي مان یاره خانجی ولا که ایس نمبر چیم دی یعنی که برکتی ها هسی بوس باندی ماما جی ده بوس نبا دوما چه میاد ولی چه غلی شکن غلی شن نو کنی دی لاره لاره پی جنی ای روپه گولا لاره نانو کنی پا خشوا خوشوی او دا واقعی بی خونده چای دی برکت بده دی نه خسته چای پخی بلکل خانجی که یقین هم نرازی نیو دا گز و دا میدان اوس با دود دود چی و پانی پانی خانجی بایم که پخلی نشی کولی کنه نو با بیاوی چوٹی کو آسی خانجی ما داوی کنه چی تنخواه با سوم را را کهوی ستا دا پینه که مل شی کنه ستا دا میاش تنخواه چی دا کنه دره گوره او دو دره اوره او ورسر سنه مده پا توری چه او پا پیدا رو دی دا میخی تینگ وای چه منظوره دا منظوره ده خانجی نو تا تا نوی ما تا تا وی ما ما تا منظوره ده خانجی ها بس سبا ده کار رازه بیا یاره خانجی ما دا ویل کنا چه دی با پوجره کی کار کنی او که پکور کی با کار کنی دی با پکور کی کار کنی خا او دی خود اون پلاس که ورکو تیلو شو سطر پردی خبر پکی نشتا در اتو سر خوب خودی زمان گناه ماخ بی برکتیان د مصطفر خان سره سلام کړو چې مونږه مصیبت وکړو مورې د خپلوان سره خېګړه کول مصیبت نه بلکې دا د خپلوان فرض وي چې د یو بل سره امداد وکړي انسان چا زمونږ خپل نه دی د پلا خور دی په واده او چې خور لاړه نو رشته لاړه دا ته څنګه خبره کوي مورې
برکت یې څوک دی؟ زما د پلار خوری نه دی. یې چې نه غلغوټۍ تر پردو په سر باندې اوس ما سره ایرې واخې. مورې برکت یې زما د سکت ورور زوی دی. دوه ټکي سبق دې څه دی چې اوس زما خولې ته را دانګي؟ غلغوټې السلام علیکم. نازو ستړی مه شي. نازو نور ستړی مه شي، خوشحاله اوسې. غلغوټې ته خبرې چې ستا ترور هغه زوی نه دی برکت خان؟ مونږ د ځان سره نوکر کو. خبر یم، خو دې نه به نه خبر چې د بهر ملک نه زما ورور شمشیر خان را روان دی. ورور ته را روان دی؟ ګله سبا له د خیر سره مړې. زه خو دې ته راغلم تاله ما وی چې مونږ د ځان سره ایرپورټ ته بوځو. نه نازو، زه نه شم تللی ځکه چې استادان سکول کې نه وي نو ماشومان بیا ډېر زیات شور کوي. ته کې خو نه کنه؟ نه زما تادي ده، زما کور کې مو ټولې صفایي نه شروع دي. ښه ده چې ځې نو په مخه دې. ښه یې چې ګلغوټې نازو دې وچه شونډې رسخت کړه. خپل کار به کوي مورې. ولې به خپل کار کوي؟ دا بده خبره ده. ولې بده خبره ده؟ زما ورسره څه رشته ده؟ ولې ستا پلار د هغې پلار سره ناظر نه دی؟ وی به نو مورې، پلار مې پوه شه او معتبر خان کاکا جي، زما ورسره څه رشته ده؟ ستا سره څه رشته رشته دی؟ ولې دا نازو چې مونږ کره ځي راځي او دا ته چې ورکره ځي راځي نو دا کومه رشته ده؟ مورې زما او د نازو د مینې رشته ده، او چېرته چې د مینې رشته پاتې نه شي نو هلته د مینې رشته څه حیثیت لري؟ بس بس زه پوه شوم چې ته زما په خبرو باندې خفه شولې. خو خفه کېږه مو، دا خو ماسې د غوسې نه ویلې. ته زما مورې، ته هر څه ویلی شي. ګلغوټې ما وی که نه، که د سکول نه چوټي نه شي اخېستې نو ما اخله، خو چې کله د سکول چوټي شي که نه نو بیا زموږ کور طرف ته راشه. ښه ته د نازو در به شم، خو ته کې خو نه د ګازر ولوا مې پخ کړې چې هغه وخورې نو بیا به ځي. اس وچې شونډې رانه مه ځه. وچې شونډې مه یادوه، سپورې شونډې یادوه مورې. تاسو دواړه کښېنئ، خپلو کې خبرې کوئ، زه ځم چې تاسو له الوا را وړم. ډېره ښه ده. ګل ماما، خانانو خو ډېر وخت واخېست، تر ونه رسېدل. یاره ویم لږ غلی کېنه، مړه مازغه دې رانه وخوړل، خو رابه شي که نه په تاسو تنوار ته. هغه دې راغلې. السلام علیکم. شمشیر خان بچی، السلام علیکم شمشیر خان دی کنه؟ السلام بخیر علی جی، بخیر علی بابا. دا آی ام برکت خان، کوکینګ کوکینګ ډوډۍ پخولینګ، ستاسو د کور ټولې ډوډۍ زه خلاصوم. وی دا مې څه وی زه پخوم. ها مستر برکت، نو ته په موږ څه خورې؟ دا خو به جی تاسو ته په ډایننګ ټیبل پته لګي. ویری ګوډ، ډایننګ ټیبل کینه کینه تاسو کینه کینه په شمشیر خانه بچی. ماما کلی کې جوړدار یې وادي په پلیټ کې پیاله چې برکت یې راشي. نو تا ته پوس په کوم جدار څه چل کړی برکت یې؟ بی بی راشه. شمشیر خانه، د اګو الوا مې دل پخ کړی دا داسې الوا نه چې تا به په ولایت کې منی خوړلې. الوا پریږده، دا راته وایه چې دا پیالې دې په پلیټونو کې ولې ایښې دي. د بیبي اصل کې الوا لږه وه کنه جی، نو ما اسنه تاسو په پلیټ کې ډېره ډېره واچوئ یو کمه نه شي کنه جی. نو خیر دی، الوا به تاسو په چونو کې وخورئ کنه. الوا کمه وه، مونږ به لږه لږه خوړلې وه. کمکله چا په مخ کې بیا داسې ونه کې ومشرمې. ښه جی. ولا شمشیر خانه بچی، ولا بابا جی، ډېره پخواره مې تیاره کړې ده جی. خبسی ده ګول والا. یاله که برکتیا جی، دا څنګه الوا ده برکتیا جی؟ دالې سکړې ځانې ما وري جی، ما سکم پکې ده او خوږم ده. چینی مې پکې ځکه اچولې دي چې الوا ده کنه چې ما یې خوږه شي جی، او مرچکۍ مې پکې ځکه اچولې دي چې هغې خو ترسکوني که نه جی. وای دا مې څه نه خورم ډوډۍ، نه خورم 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 نه خورم. انسان شان نه ډوډۍ مې دنه راوړه. ها ته څوک یې؟ خورم روپۍ ګل یم، روپۍ ګل. روپۍ؟ څومره روپۍ دي در سره؟
روپے چرته نی نه لانا پس ډوډۍ خورم نه خورم ډوډۍ نه خورم ته غوا می خپې نه خورم ته بدلا اور اکل راضی زه خو خپل کني کې دلته مې را خپل کني کې کور کې بند کې ستاسو په کور کې لالا ولا ډوډۍ اوس کو ته په لا اور کې ګرځې دي په وا راضی پاسا نلا ڈوڈے اخرا کنا پاسا نخرا مو نخرا ڈوڈے نخرا لالا لالا پوتس کی شان ڈوڈے اخرا پوتس کی شان خان ڈوڈے نخرا تو غنم غنم خبر د منم ہول کی شان ڈوڈے بخری ہا نخرا ڈوڈے نخرا ویم د پراٹی نصیب می نشتا نو دا وچ پورا ڈوڈے خوان نرا کینا قربان شما سپور نہ دلالا تلکاری د مزیدار ورسره پټس کې شانو نه خورم ډوډۍ نه خورم نه خورم ډوډۍ نه خورم او د برکتی ټوله براشینو باغوان استانیم ګړنی ته کدی مې جړاینا اور دې لما چا پیر اور دې هم مې سکي زوالاړې ما اور دې اور دې د پدینه نه وسو شو بدرو خلل لري دې د اوس نه پام شو زما چې حکیم سه په سینان شم چې نه ولا مې نه خورم ګړه ګړه کوا ولې سوری سوری تاسو دیش نازو السلام علیکم خیر څنګه ګل ګټه خیر مت څنګه خیر راځه کین دا نازو د شمشیر خان د ولایت نه په خیر لا تلو مبارک شه شکر دې چې وزګاره شوې برګتی دا خو پیژنې کنه زی پیژنم بیبی خو ما نه پیژنې برګتی ولې دې نه پیژنم السلام علیکم وعلیکم السلام وی دا می سوګی نه دا خو می خو وی نازو درته وایا چې چې به تورس کې او کښنی د پایو حصم نه ها برګتیا حصم نه په خولې شي دا لسی بیبی وی تم حصم نه پیژنې حرام شکه میا لیدلی یا می چته خوړې سوچو کا یو دا ته بیا م سوچو کا ها رایا شو حصم نه هیڅ نه لکه زما پښان وی دا می سوګی برکت خانه داسې خبرې م کوه نو بیا څنګه خبرې وکم ګل غټه زه تاله په خپل لاسه جوړم ها نازو چپسه ولې زه کینا کینا خانه اله و کینم چې دراتو یې چې د پردو سره په ډکه خوله خندا او خپل ته ګوټ تندې داسې خبره شو برکت خانه انسان د حالاتو غلام دی هغه می خپل مجبورې پر خندل اوس ستا په مجبورۍ جړل غواړم که زما منې که نه دا نوکري پرېږده ولې یې پرېږدم دلته ما ته ستا مستقبل روحانه نه ښکاري نو دا نوکري خو ما د ماما په خوښه دلته راغلی یم او د ماما په خوښه به ځم نو برکت خانه ستا په لاره کې چې زه کوم غټ دیوال وینم که نه هغه له تعلیم کمی دی منم چې ته سکول کې خو داخله نه شي اخیستې خو پرایویټ امتحان خو ورکولی شي که نه اجازت ته زور شم ګل غټه دراغلم وې دا می سوې اوس په دلته خوراک څه خوان پاتې نو ماته ما دا ولې ګل غټه بي وې دا می سوې اسیم د مرور برخه خوګی زای خوې کینه کینه پاسه السلام علیکم موري وعلیکم السلام ترغلی بچې موري
ګل غټه پلار دی ویل چې برکتی پلار سودا یې شوی دی په مزغوی سي چل شوی دی خود به کې دونه موري دا غوی د حاله خود خدای هر مؤمن مسلمانو ساتي ته ټیک وی برکته لاړو مختبر خان کار غړ زړ تکې ناشتو موري برکته په خپل خو خنه لیتلې هغه می داجی د مختبر خان کاکا کا نوکر کړی دی کله کله خو می په ډیر تر سراشي خو چې بیا ستا ژوند ته وګورم نو یې خپل کار وکایو اسستا موري ما راته یو ځل ویلې دي چې زما اختیار ستاسو دی تاسو زما مور پلارې په دې کې بل خبره نشته ترونه دا د روپې ګل ماما کور دی او بچي خو ته څوک دی خو را شره دلته کې نه بچي ستا سنوم دی او د کوم کلی یو زما نوم نیم بچا دی کله ملې پرې دا اول نه دا چې ډوډۍ ته پوسوکا شاباس موري ورته اوس جواب خیر دې جواب دې نه راکی خو اول را لچې ډوډۍ دې راکی ولی ته نهر راغلې سو نهر نه م راغلې روپے گل ماما را ل پکوڑی اغستی خټولې پخپل اخوړی مال خو دون لګی شان تیرا کړي خخا موري دا ما شوم دې پلاچ مې د برکتی د پلار خدمت ل به راولو وای سر کوزیا لګه گزاره کوا مشر دې دنا الا گل غټه لاړشا دته د ګېډې سبندو بس وکال شابه اے توتی چوری خوري الا دیلی ونه تا وګوره زه توتی نیم نیم باچا يم نیم باچا ویم نیم باچا سو ډیر زر به پورا باچا شي که خیری پکی وایا نخورم دوډی نخورم نخورم دوډی نخورم نخورم دوډی نخورم نخورم دوډی نخورم ناتوسی دو ګورم نخورم دوډی نخورم نخورم دارنځو در سمره مودی دار سي پدی جیل کې بندي دا جیل خونه دی ڈاکٹر سیم نا ہو کور دی کور کور پی جنی جیل دی کور دا سنگا کور دی نسا چگه دا نشور دی دا انسان شا دی پا شا با می تان درونی خو تا نسا پر دا دیر درون دی زکا می تکلیف در که تکلیف پی جنی نا نگواری هس تکلیف پا نکے نا چیز کم نا دوڑای خرم ولی چه زخ پل مریران پا نارا گورم چ ډوډۍ خورم نه بیا ډرقیګم په خبره نه پويګم سم د خبرو جرندې ته بمی دي ان ډاکټر صاحب دا مریض ګور کنا مریض پیجنی تا خاصه چ موای نه وکم وکم نه خورم ډوډۍ نه خورم نه خورم ډوډۍ نه خورم نه خورم نه خورم ډوډۍ تو خو وکم مریم خراب ده وی خلکا مم تنگا وی خلکا مم غلا وی خلکا نه خورم ډوډۍ نه خورم نه خورم ډوډۍ ډاکټر سه مپری تک نه ناجی او ککنا سنگا ډاکټر می خدارا ته وای چې ټول نه زیات نږدې رشتہ دار سوګ دی زیم کنه روپې ګلو بس نه یو انجکشن بتا تم لګي وی ګور کنه دا چړي میړه وتا واچا مکنه ټیچا کنه شابا شابه شابه یره ډاکټر صاحب حسامی کیسې دی راغشتي دی او کار نه کوي سړی مري ډونډه پانسی کې اسو واله کوه تاسو ما چرتا وړې نیمه ما تا هو ختمه ختلې ختلې دا څه کې ډاکټر صاحب دې دا هغه پوکانه څه شو پری را ته پدې نه پیګې دا ما کار دی خ مړې نکینو سمره دا آرام کٹ دی پاس ڈاکٹر سے مڑا تما آرام لے رہا اس کو دی مریض لے میرا اس کے یہ سکو پنگ جون کڑی دی دا مریض کو را تو بدی اڑی نا پاس لا دی ما سی کر دے او بدی اڑی نا ڈاکٹر صاحب دا وئی وتاں لے کر کنا دا وئی وتاں لے کر کنا کم لگ صبر انی کا وتا دل به د سلو روپو کاغو او سلو روپو سپیر کې راوړی مالګه به پکې واچې چې دا اوخري به وټه بشي د کټه به پاسي دا وا او نور وخت ما سره نشته زما د ناشتې وخت شو راځه چې زه د مفتي علاج هم داسې وینو نازو دا چرته روانه د ګل غټه کرا خیر خدای کنه نن دا غي سلګره ها بیا خو بلته مرچانی کې کونه د هبلې سموسه چنچور او چرګان وی بس بس په خوله کې ته وبرانی شنو زره سره تلی شم او خو په جلب کې داغي تر کوسي نه په پټه کې نشم لرلو په خیال د نابللې ملمه بشان
خبرې د سلو بللو ځای خو د یو نه بللو ځای نه ګورې. خو زما ډېره غټه کیله پیدا شوه. د څه کیله؟ چې هغې انوایټ نه کړم او تا ورته یاد نه کړم. اے مسٹر دا ویلیت نه دیخا دلته به د اخلاق په لاره کې اوسېږي. او نو دا د اخلاق له دېنه څه بار خبره ده؟ یقینا ګوره هغه سره زموږ سره شیداری شته. ها دا شیداری خور سره جوړول غواړم. ها څه مطلب پوش کی؟ او ولی ګوره اول خبره تلا نو بیا کوخه خدای د پره زګل غټه له سګیف لګل غواړم. ها نه جی په کومه خوشاله کې ولا گیفت لګی؟ سالګری په کومه رشته؟ ستا پرشته ستا ملګری ده کنه. ها نو چې زما پرشه ولې لګی کنه نو دا یو گیفت ولې جوړم کنه. خیر د دې پیسې بیا مال راکی ټیک شو. سس